نصرك الله نصرا عزيزا او مددك تاسر الله مدد عزت والا. هو الذي انزل السكينه في قلوب المؤمنين الله غزا تجرى ويلقلا تسلي بزنود مؤمنانك نقول زنود تشاب تسلي يقولوا الله اول كاو خبو تشيلا سيجلو شو الله يماد اقول غزلنا بارام كلو بسكون ميكلو ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم لدي دبارة زيادة دوي بإيمان كسر إيمان دوينا. ولله جنود السماوات والأرض أو خاص الله باختيار كلي لخكر دسمان ودزمكي. وكان الله عليما حكيما أو دي الله بوا حكمة ولا. صحاب الكرام جلائتنا واردوا ليغفر لك الله ويا رسول الله مبارك دي شتات وده أستاذ بارد من الله سراكري. ليدخل المؤمنين والمؤمنات ددي دبارت إننا بباسي مؤمنان سليا ومؤمن خزي جنات جنتنتا تجري من تحتها الأنهار شبيكي بلاند داغين ولي خالدين فيها من شبي باغيك. ويكفر عنهم سيئاتهم أو بريجي ددوين قناونا ددوي. وكان ذلك عند الله فوزا عظيما أو ديدا كاربن ازدالا كاميابلويا. ويعذب المنافقين والمنافقات أو عذاب بورك منافقان سلوا ومنافق خزتا. والمشركين والمشركات أو مشركان سلوا ومشرك خزتا. الظانين بالله ظن السوء تجمالنا كيف لا بدي بدجمالنا بدجمالنا لا ويداو كنا تدا مسلمان لالو دوی به غرق شي دوی به تباه شي داسې لږ غوندې کې خلک دي به د دوی مرګ راغلی دی د دوی د ختمېدو وخت راغلی دی الله وي دا ګمانونه یې کول. علیهم دائرة السوء په دوی باندې مصیبت دی بد. وغضب الله علیهم او غضب کړی دی الله په دوی باندې. ولعنهم او لعنت کړی دی په دوی باندې. وأعد لهم جهنم أو تركل ديد دي دبار جهنم. وساءت مصيرا أو بد زيد ورقر زيدو. ولله جنود السماوات والأرض أو خاس الله لرنخ كرد أسمان نود زمكلي. وكان الله عزيزا حكيما أو دي الله غالبا حكمة ولا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يقينا لقلي منقتا قوايا بيان كونك. ومبشرا وزيري وركونك. ونذيرا ويرى وركونك. لتؤمنوا بالله ورسوله ندي دبار جتا سيمان رولي باللاباني وببيغمبر داغباني. وتعزروا ومددوا كي تعسوا داغا. وتوقروا ووزتوا كي داغا. يعني سير بدي كارني كي يجيب بيغمبر دي إيمان رونا بل كي داغبا إزت كي إزت داغا دا حديثون إزت خا داغا مرستا بكي داغا دا حديثون سربا مرستا كي. وتسبحوا بكرة وأصيلا او پاکی وای داغ د چا د الله د زمیر الله تراجی. او پاکی وای داغ سبا بیگ. ان الذين يبايعونك يقينا كسان چی بیعت کی استان سره
كم بيعت مرادي؟ بيعت رضوان. ناشنا بيعت ده. لدينا مخكي جدا ولد بيت كيلو ده خبره ساتي. فشريت كي بيت بيوسو قسمه. يو بيت پیغمبر سره دویم بیعت د مسلمانانو د خلیفہ سره د بادشاہ سره بس نور بیعتونه په شریعت کې نشته دا بیعتونه چې کوم دي راځي صوفیو چې جوړ کړي د سلور طریقې چیري چشتی او قادری او سرودری او نقشبندی او دا نشته په شریعت کې دا بیعتونه میتونه نشته دا ځان نه جوړ کړي خو لازم به ته په یو طریقې یعنی لازم په یو طریقې کې بیعت کې خو به سوال لا شو چې ابوبکر صدیق رانه په کومه طریقه کې وو هغه نقشبندی وو که هغه قادری وو که هغه څه شی وو عمر بن خطاب په کومه طریقه وو عثمان بن عفان بیا دا صدور امامان او بیا دې سره حضرت تابعین تبع تابعین دوی په کومه طریقه باندې بیعت کړی هېڅ بیعتونه میتونه د بشریت کې نشته ښه دلته چې کوم بیت مراد دغه بیت رضوان دی رسول صلی الله علیه وسلم د خبرې لپاره دنه څوک لګلو عثمان بن عفان اول عمر بن خطاب ته ویلو وی عمر ته لاړ شه هغه ته وویل چې موږ جنگ نه کوو صرف عمرې لري راغلي هغه ته رسول ته پته زما خوې څنګه دی او مکی ولم ما پیجنی او زه هغه خو پیجنم نو زما د هغه په معمولی خبره کې به دغه راشي نبی به زما د لاس نه چې دی شي وینم خنه ده خو رسول الله دې سره وته ویل چې هغه زمانه عزت مند دی ډېر قدر کوي عثمان بن عفان ویل دا ډېر عزت مند سره دې درون رسول الله دې سره عثمان ویته لاړ شي چې لاړ وې د عثمان رضی الله ډېر قدر وکړو به انتها قدر یې دغه وکړو او ته خیر دې ته به عمر وکړه هغه ویل یې ونه نیم چې پیغمبر نه علاوه زه به عمر کوم چې هغه نظم نه ورزم په دغه ټیم کې شیطان دا خبره خوره کړه چې عثمان رضی الله عنه شه دې شهید شه اخو یغو وجلې صحابه کرام باندې او رسول الله باندې خبر لګل عثمان یو تدر ولګی لکه یو سړی زمونږ مړ کو بیا عام سړی نه دی وجلې عثمان بن عفان د رسول الله دول نو خاون ذی نورین بس رسول الله دی ونی لاندې ودرې او راځي بیا ته کوي یا رسول الله بیا ته پسې بیا ته پمرګ باندې دی وي دې سي دا وي بیا ته نو ها صحابه کرام نو بیت ابو سوشو تا سودا بیت پس کړه در رسول صلی الله علیه وسلم کړه عمر باندې بیت یا با عثمان رضی او یا با سکیو یا با مرو د بیاتو ها دي تو ایمان موتا یوسو منزل نشی کوله یو درس دوت نشی کیناست کوس منزل چې دې سی بیت د مسلمانانو خلیفہ وې چې زرا شي بیتو کې په مرګ باندې غریبانان والدې شاته او اخزه ده بل موږ هم کمزوري وو مخنه یو جسم مو چې ده خراب ته څوک بوي زما ده بیماری او څوک بوي زما ده بیماری او دا غا زوانان دي بیاتي وکړو بس په مرګ ناشنا خلک په دې سیرت ما بیان کړی د صحابه کرامو زوانان او د صحابه کرامو ایمان هغه ور حارثه رضی الله عنه او واقعا ما بیان کړی و کنه اورېدلې مې کنه چې جهاد له تلو به چا وجلې و خپلو ملګرو وجلې و خطا شي و هغوی کسې دی چې ته شپې ور پاسې اوبه سکړې هغوی کسو کافرانو نه څوک راغی کوینه وبس کې رسول زموږ جدي کوي ته وسوګ نه بری بس هغه به غشه ورو وشت خپل سړی مړ کو سړی چرنه ورو کې ته خپل سړی د حارثه رضی الله بیا جهاد ختم شو رسول سم مدینه ته روانو نو هغه وخت کې به دي چې زموږ د مسلمانانو په بارډر باندې مجاهدینو ته ودرېلو لکه نن سبا چې کرکټیانو ته په ریپورت باندې انتظار کیږي او ډمانو ته نو په وخت کې به مسلمانانو په بارډر باندې چې ته ولاړو مجاهدینو ته ولاړو نو څوک به بچی ته ولاړو څوک به رور ته ولاړو خزی به خاوندانو ته ولاړې وي یا برونو ته ولاړې وي نو د دې حارثه رضی الله عنه یو بوډا یو مور دغه یو مور یو بس
هغه دی خپل زوی ته په انتظار ولاړه. نو چې کله دا خلک رانوتو هغې به د یو نه تپوس کوه حارثه پکې چا ورته سوی چا کې طاقت نه و. نو بیا ورته څه کسان ووایي چې ستا زوی وژلی شوی ده، دوی مصیبت پکې دا دی چې مسلمانانو مړ کړی دی، نو پته نه شي چې شهید شوی به یو که نه به. نو یو خدای غریب نه زوی لاړه، دویم خبره شکی شو چې شهید دی که نه دی. نو اوس بیا رسول ته ولاړی، د رسول چې راغی په آسمانې سور دی ورمنډې کړې، یا رسول الله وي حارثه وي که شهید شوی نو چې خوشحالي وکم، او که اسې مړ شوی نو چې ماتم وکم، یا رسول الله وي ځکه چې بیا خو ماتم په کار دی. ځوان زوی را لاړ، زه بوډۍ ښځې دغه شان پاتې شوم، نظر مې نه لګي کور کې نور څوک نشته. نو بیا خو چې زه ماتم وکم، ښه چغې ووهم، خپلې جامې وشلومه، دا ویښته وباسمه. رسول صلی الله علیه وسلم حارثه لیونی شوی ته کسه کړې وړې وې. دا یو جنت نه دی، انها جنان، دا خو ډېر جنتونه دي. او ستا زوی چې دی هغه په جنت الفردوس کې ناست دی، خوشحاله شو بوډۍ مور، خپلې اوښکې پاکې کړې او شکر یې الله وویستو. او باقي ژوند بیا په سیرت کې راځي چې څه د سختو د مشکلاتو هغه ژوند غریب یې شروع ورو تېر کړو، پکې مړه شو ولاړه. خو په دې به خوشحاله وه چې څوک به رالو، نو د خپل زوی تذکره به ورته کوله چې الله ماله دې چې زوی را کړی و ما الله له بیا ورکړو. یو موږ یو الله پیدا کړي و، ځان هم خاورې کړو، به څه کې په دنیا کې به مزدورو کې. نو دا بیعت هغوی په مرګ باندې کړی و، د څوارلس سوه کسانو. څو؟ څوارلس سوه. دا ټول الله بخلي دي، مخکې به آیت راشي انشاءالله، سوای د یو کس نه چې د هغه نه اوښ ورک شوی و، او هغه په هغه اوښ پسې ګرځېدو د هغه اوښ د لاسه د هغه نه آخرت لاړو ختم شو. خیر همدې د دنیا د انسان آخرت څنګه تباه کوي؟ یو اوښ، یو اوښ د هغه نه څومره غټ فضیلتونه واغستو. نو دا موتا چې سهار ماښام پرې دنیا کې لګي و، زموږ د آخرت به داسې روغ پروت وي. موتا د اسمان نه راکوشوي و. نو الله څه وایي؟ ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله. یقینا کسان چې بیعت کوي تا سره، یقینا دوی بیعت کوي د الله سره. ید الله فوق ایدیهم، لاس د الله د پاسه د لاسونو د دوی دی. الله اکبر. الله وایي زه به کیم یم وایي، یعنی دوی په حقیقت کې بیعتونه ما سره کوي، د پیغمبر سره بیعت ده خو زما سره دی. نو ځکه بیا دا ډېر یعنی مضبوط بیعت شو که نه، نو چې الله وایي وایي ما سره شو، اوس به څوک مات کړي؟ بیا خو بالکل نشي ماتولی. نو ځکه دا خبره وکړه، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. نو چاچی واده ما تکڑا، نو یقینا واده ما تید ضرر بے بنفس ددئی. ومن اوفا بما عاید علیه اللہ، او چاچی پورا والے وکو باغا باغا سا چی لوزی کڑے دے باغی باندی دا اللہ سرا، فسیؤتیه اجرا عظیما، نزر ده چه ور بكيدة تاجر لوي. سيقول لك المخلفون من الأعراب، زر ده چه وي بتاتا ورستو باتي كده شوي ده باندو والونا. رسول سلم چه کله تو ده عمره ده پارا، نو ده خوشا ده قبیلی چه کمی بحر ده مدینه خواه که جو سید دوی تم ویلو، لکه غفار قبیله، مزینا، جوهینا، اسلم، اشجع، دی قبیلو ته رسول سم ویلو، خو دوی د قریش نه ویریدو او لاړو. الله سوی وی چې کله تاسو لاړ شئ مدینې ته، الله خو د مستقبل په حال پوه دی کنه، نو دوی به ستاسو خواله راځي. څه به وایي؟ شغلتنا اموالنا واهلنا، مشغول کړي وو موږ مالونو زمنګ او بال بچ زمنګ. فاستغفر لنا، نو بخانه غواړه زمونږ د پاره. سبحان الله، داسې ما سره ډېر کېږي، زما پکې تجربه ډېره. زه اکثر د دې کسانو سره ملاو شوم، وایي که نه
درس نر ناراضه دا سجل کوي تاسو جمعات کې مونږ نه لیدو شیخ صاحب بس دنیا بده کې دعا غواړم موږ د پاره ها موږ پته دعا غواړم موږ د پاره بس دې څنګه غوړې دې خبره ته مشغول کړی و موږ مالونو او بچو فاستغفر لنا پیغمبر موږ د پاره بخانه غواړم هذه الدنيا برسخ الكحال لله يجمون شاتي يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم ويدوي بجب أخبر وغسا جني بزنو ددويك قل تورتوايا فمن يملك لكم من الله شيئا نسوك باختيار لريتاس لرد الله دعزاب نسشي إن أراد بكم ضرا كواري أغبتاس باندي زرر او اراد بكم نفعا يو غاري بتاسو باند فايدا بل كان الله بما تعملون خبيرا بلکه دي الله باغ عملونو چه تاسو كوي خبردار اصل مسألة دا وقرخا بل ظننتم بلکه گمان کرو تاسو اللي يقلب الرسول والمؤمنون چه چری برا واپس نشی رسول او مومنان الى اهلیم ابدا خپل اهل ته اشکلا تاسو بدی سوچ کوئی وزین ذالک فی قلوبکم او خیستکری شیو دا گمان پس زرون استاسو کی وظننتم ظن السوء او گمان کو تاسو بد گمان وکنتم قوما بورا او ويتاسو قوم لك شوي ومن لم يؤمن بالله ورسوله او چاچي من رانونو باللباني وبرسول لاغباني فإنا اعتدنا للكافرين سعيرا يقينا منغا تيار کرده دي كافران لرا لمبو والور ولله ملك السماوات والأرض او الله لربع شهيد اسمان وعود ازمك دا يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء بخانك ان شاءت جواري وعذابك ان شاءت جواري وكان الله غفورا رحيما او دي الله بخنك رحمك ومك کله چې رسول سم د حدیبیه نه راغې نو په نږدې ورځو کې کوم جنگ راغې د خیبر جنگ راغې او دغه زیر خو الله رسول سم له په حدیبیه کې ورکړو وي صبر وي نږدې غنیمتونه ته اوس ته ملو شي ځکه صحابه کرامو غزلونه خپه شي وو کنه عمرین را واپس شو الله خوشحالی نو نږدې وخت کې خیبر ځمکه ده ډېر څه پکې دي ابله ته ملو شي وسبحان الله الله بګی دائم امتحان کې خو او یې پیغمبره ځان سره په خیبر تا قسم بوزي چې کوم تاسو خو دی بیت تیری د نشه امتحان منافقان او بزلو حسین پولی ودري البته مدینه او خیبر خو بالکل نږدې دي کنه بل يهود لګ غونته کې دي بوزدي لري د مسلمانان چې په ورشي د علاقه دي قبضه کوي خا على قسم سر يعني تكشنا على قد زرخيز على قد تخيبر على قد دير مصدر على قد نبز منافقان بيا بقرم قرم كي شي مو خزي دي زيتا ابل خو اغ مكيد تلو بل قريش سوق دي نبغي كي ير دير ونا غيل لا نلو دا خو نيش دي زيد دي غزيكي يسو كيلومتر كي دي الله سوي سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم زردة ويبرستو باتكريشي
کله چې روان شي تاسو غنیمتونو ته لتاخذوا عدد بر چې راونی سیغه ذرونا پریدی منگ نتبعکم چې روان شو تاسو سره منگم پریدی منگ بسر بلاد شو کن اللہ وی یریدون ان یبدلو کلام اللہ والی دوی چی بدل کی خبر دا اللہ سنگا یعنی اللہ وی چی نبسی دو سوی چی منگ لار شوی چی اللہ دا خبر بدلش قل تورتو لن تتبعونا نشیت لتا سو منگ سر کذالکم قال اللہ من قبل دغشان ویلی دی اللہ مخید دینا خدا دوی دی ناشنا جواب تو گورا فسیقولون نزرد چی وی بدوی بل تحسدوننا بلکی تاسو حسد کوئی منسرا فمنگم پیرزون دی وی یعنی من خوروانی من خو تیاری و هر تیم منگی جهاد تجیره دغشان ناش خود استاسو اگر حسد دی جرخ کاری فقط دیده خیل نیشتی چ اللہ چې دوی را کوم خباست را ښکار کو کوم منافقت را ښکار کو غیر بارک بسو الله سوی بل کانوا لا يفقهون الا قليلا بلک دوی نه پوي مگر لګ خ د جهاد ډیر جذبم د پجړه کی الله او تاسو نشه خبره کی وای که تاسو پر اشتیا پجړه کی جذبې کنه نو جهادونه ختم شي خو نه دی تاسو چې د خیبر د ځمکې د سبب به جهادونه ختم شو د خیبر د خو یو هدیه ده یو تحفه ده چاته د سوار له سو کسانو ته تاسو صبر وکړئ جهادونه خو مخکې نورم پراته دي دې سره خو یو طبیعت ښه خراب شي چې موږ جهاد کوم ځای کې په کار ده موږ خو غنیمتونه په کار الله دې خوږ کلام نظر شم څه ناشنا خبرې کوي د منافقانو د کافرانو څومره ټینګ کړي قلت ورتوا للمخلفين من الاعراب رست پاتکڑے شوت د بانڈ چیانونا ستدعون الى قوم اولی باس شدید زرد چراو ببلل شیطا سیو قوم تا چی خواندان د سخت جنگ دی تقاتلونهم او يسلمون جنگ بکوئی تاسو دا غوی سرا تر دی چا غوی اسلام راولی گی یا بے وجنی یا بے اسلام قبلی بی دیگی دا مفسرین اختلاف تجرا کم قوم مراد بازوی چی حوازین و ثقیف حنین اگر جنگ چیو او بازوی چی دا بنو حنیفہ دی اکم کی چی مسیلم کذاب راواتیو ام غٹ قوم غٹ جنگ شیو او سوکی چی دا فارسیان دی ایرانیان ځکه چې دې ځکه اهل کتاب موږ نشو یادولې ولې ځکه چې دلته جزیه نه ذکر کړې و یا به وجنې او یا به اسلام قبلې جزیه به کې نشته نو مطلب دا چې دا قوم څوک دی دا قوم اهل کتاب کې نه دی ځکه چې اهل کتاب نو جزیه غسته دا جایز فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا نو که تاسو خبره ومنله درب كتاس تألا أجر خيستا وإن تتولوا كما توليتم من قبل أو كشرت وأوليدي لك سنجة أوليدي ويمخكد دينا يعذبكم عذابا أليما عذاب بدر كتاس تعذاب درناك دايتون جكر نازل شغا معزور خلق بزان ويريد مؤمنان كلا الله أكبر عبد الله ابن ام مكتوم رضی اللہ عنہ پی جنی گنا یو چت انسان دے ادو بارک اللہ تنم نازل کڑی اب سو تو اللہ ان جاءه الاعمى اللہ قران کی دے بدی ات کڑی ڑون بسرا گلو بے چے کرے دای تو بجڑا بس ولا ما یادے نو پی رسول سم لکھ کری تے رولی دی جہاد نو رسول سم پر خپل جمعات کی دا طول ارس خطہ چی سب واقع بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واضح کرد جدی سے بکی جدی سے بکی بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسان تقسیم ہو چی تب گس طرف تا لخ کر چی کمی تا داغی مشاری تا خی طرف تا تمخی تا تشاہ تا منز کی لخ کر خود طول طرف ہو نہیں کنا اور ہر یو طرف خپل امیری چی کتوی دے بکی مولا عبداللہ بن مکتو اگر ترسے کہ یا رسول اللہ جہاد لے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا بنی جہاد نیش دی اللہ بندہ
وينزو تما يجي خلقه ده تبى سكة وي جندة بوني شو كده مسلمان أنا جندة بوما سري كيسو بره ما كي طاقة هو جندة بوما سري بأورستا أقول بدي خبر بني ده ده كذي بيتا روني بتاع بني جهاد نشتي ده أقول ده لندو جذبة أو ده أقول ده ما شو ما نانو جذبة خدات ما معلومة ها رسول الله صلى الله عليه وسلم او بیچ احد تتو او دا ما شمانان برالو او رسول سم بیو بلے کشتی و رسول زیتا سو کشتیو که جی کمی و پرزو جا ببنگ سر ازی و جی کمی و بزور ور شو او بیدر بل سر او روان شو دا بل بپاتی شو کم چی با رو گرزو بپاتی شو دادا گوی اگا ما شمانان دی بوداگانو لیراش یمان رضی اللہ عنہ ده چه پلر ده؟ ده حزیفه داغه ده پلر ایو بل بودا پا مدینه کی دوی ناسو او رسول سم داری تری وچر تا احود تا نازمری پا میدان جهاد کیلو ده بودا گان و زنانا بیماران دوی بکم زیگو ده پا مدینه کی دوی بودا گان ده بسر خبر کن ایسی وی پلانی آقا نیمون دلتا سکو خلق جنتینو گٹھلا ویسی چیزو دوانا لیو دب بڑا گان دی توری موری راگستی دیس بطری قبانی وحود میدان تزان ورس داولانی چی کم دے داولانی چی کم بل بڑا ہو دا سرا او دا تفصیل ما ذکر کردے غز وحود سیرت چی ما بیان کردے الحمدللہ بھائی کم ما دا تفصیل ذکر کردے داولانی چی سن کشو یو گزار پر آگے جاگے سرا مرسی بڑا ہے باکی سیدی او دا حذیف ابن یمان رضی اللہ عنہ دا پلار چلے یمان دا مسلمانوں دلہ سے مرشو چکر داوازو چی پیغمبر مرشو دے نو دا مسلمانوں گڑ مرشو او دوڑی والواتی او دا ہر سر دوڑو نڈک شو چاہیو بل نری دو نو دے پکی خلقو مرکو حذیفوی ما دیری چی گوار یا اللہ بندز ما پلار دے زما پلار دے خواہ گوی مرکو نو دا گوی غسوک دے دا گو بڑا گین دے بیراش معذور اللہ نده چه واقعه اون بیانو خود اگه عمرو بن الجموح واقعه اون بیانو نو گود شهید چه کرد جهاد لطو وحود جهاد ل زمان سلور زمانو نده اگو تی پلار منگ زود تا پایتی شوی نززم آخر اگه خبر رسول سمتر آوری سده رسول سمتر تی عمرو جو مزا تبانی سده خونیشت ویا رسول الله ما ولی من کوی تاسو دلی جنت نا و دلی نیمتونو نا إني لأطأ بعرجتي هذه الجنة وإذا أخبرني جزمك يا رجل يبدي قد أخبر من جنة تزم تسمى منك رسول الله زن يا زمان تي بريد شيدا وحد جن خدم شو رسول زمان مري كتجي كم زكري شيدا براتو عمرو بن الجموح بكم بروت بعد هل بان بروت كم زور دور جن خال كوله منش وشيدا لك أخبر لي سوالي تجيب يا وجل الشهيد بل قدومه نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن الجموح میں بجنت کی ولید وی روغ رمٹ تا اخفال اللہ برابر کردی ہے گرچی دیسی دا گویا گا معذور ہو دینا بعد من توسر سوزری توسر سوزرشتی کئی چیز سر منگتے بیان کی ندا خلق پزان ویری دو چیز منگ بسکی اللہ دا ایت نازل کو لیسا علی الاعمى حرج نشتی پڑن بانی گناہ ولا على الأعرج حرج أو نبى قد باني قنا ولا على المريض حرج أو نبى بمار باني قنا ومن يطع الله ورسوله أو تاجي تابداري وكرد الله ورسول داغا يدخله جنات داخل بك جنة نتا تجري من تحتها الأنهار تبيق بلاد داغين ولي ومن يتولى يعذب عذابا أليما أو تاتي مخوال عذاب وركي أغت عذاب درناك لقد رضي الله عن المؤمنين يقينا راجي شهد الله مؤمناننا إذ يبايعونك تحت الشجرة كننتي بيعتك وتأسر لعندي دوننا سأجد خلقه الله في القرآن كأيت نازلك وزير دوينة
رزي شما فعلم ما في قلوبهم ولا خبر بعد خبر جبزون داويك و فأنزل السكينة عليهم نراولك ولا أرام بديباني وأثابهم فتحا قريبا أو بدلي وركل ديتا فتحا يجدي كم فتح هذا؟ خيبر ده ومغانم كثيرة يأخذونها أو غنمة نادر يخلدون وكان الله عزيزا حكيما أو دي الله زور والحكمة ولا وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها وذكر إذا لا تاسو سراد دير غنمة نجاخ ليب تاسو فعجل لكم هذه نبتا دي سرادر كنتاسو تدا وكف أيدي الناس عنكم أو بلك للا سنة دخلكم ستاسنا يعني جنقو نشو ولتكون آية للمؤمنين أو تدير بارج شدان خد بارد مؤمنان ويهديكم صراطا مستقيما أو هداية كتاس تادلار نيغي وأخرى لم تقدروا عليها أو نور غنمة ندي كتاس قادر نيبا غيباني قد أحاط الله بها يقينا راقير كريد يلا غفق بالعلم كي الله يصبرك نور من دير شيء دير غنيمتنا الله يباتك لكن فارس دازمك العراق دازمك روم دازمك دار سر روان دي الله لا وسم تعقد ندير سيدنا باغي فالله يزمى بعلم كي دي قوله وكان الله على كل شيء قديرا او دي الله فارشي باندي قدرت لرنكي الله بيعت رزوان ولا تسوي وإذا ما كي مشركين وصرخ أستاذ السلح وشوا خوك جنك شاوي ندايت ساتي ولو قاتلكم الذين كفروا او كترت جنك لوي تاسو سر كافرانو لولوا الأدبار نخام خالوا ليب وشاقاني ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا بيا بين مندل الدوس او مددگار سنة الله التي قد خلت مما قبل فشاند طريقي دا الله غشتير شويد مخكي ولن تجد لسنة الله تبديلا او بنمو ميت دبار طريقي دا الله بدلي دا وصلى الله ونعمت رأي دي أغدا شكنا رسول صلى الله عليه وسلم خديبية تلالو نو ده تنعيم ده تربنا تنعيم جي كمال أغدا ده غزي كيو غر ده ده دي غرنا ورسول صلى الله عليه وسلم باني اتياك سانو ناسا فا عملو كلا مشركانو أصلها وسروا اتياك سانو غرخا اتيالك سان لدي الله سبحانه وتعالى دي طول باني روع براوستو أو صحابي كرامو ده اتياك سان دي سي فلقوخ كرا تنكرو طول وبيد الرسول صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم الله تداني متر يدي وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم أو الله غزاتي تبني كر الله سنة دوي استاسنا ولا سنة استاسو دوينا ببطن مكة بخيرت دمك من بعد أن أظفركم عليهم ورسو دا دينا جي كاميابي كريتا سوبا غيباني وكان الله بما تعملون بصيرا او دي الله باغ عملو نجتا سيك ويل دنكي وسلا دا ويشي دا كافران خحق دار دي جتا سوسر جنگ كده پاكار سو جسا شوه جنگ شوه خوشنا جنگ نده شوه دا دي خبری دلاسه نده شوه هم الذين كفروا دا کسان دی چی کفر کرده دی اللہ کا اسباب بینی چی راقی در اصدوی حق دار دی چی مسلمان ہم سر جنگو کی ناولنی خبر کفر کرده دی وصدوکم عن المسجد الحرام او منکڑی ایتا سود مسجد حرامنا دویم خبر والهدی معکوفا ان یبلغ محلا او هدیو لرا سارو لرا
او سارول را چی بن کړی شوی دی د دینه چې ورسیږي زید هلالی ته د درې خبره شو الله ولې څه خلق ندی دوی حق در دې چې دوی سره جنگ وشي مسلمانانی من کړو د عمرینه رسول د ځان سره د قربانی لپاره او یا خان روان کړی وغه ټولی من کړو نو به ولې جنگ دوی سره نه کړو دغه وجه ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات او كشرت النبي سلي مؤمنان او خزي مؤمنان لم تعلموهم شتاس وغين في جني ان تطوهم شتاس بيد خبول عندكي دايرة فما كيكي باز مؤمنان وسيدي كمزوري دي بط دي نجيتاس وعملة كده بيوبا كما غم وجلي فتصيبكم منهم معرة بغير علم نوبر ستاسو تا دين نقصان بغير دبوينا ليدخل الله في رحمتي من يشاء دي دبارج داخل كلا برحمة قبل كجال رجوالي دا بيو وجه دا زكي جي بدي مكي ولا كبا پر روان وخت کې الله باز خلق خپل رحمت کې نه باسي یعنی دین بوته خی دین بوته نصیب کوي هغه تاسو په حمله وکي ناغه وبکې مړ شي چې د مستقبل څه دي د مستقبل مسلمانان دي لو تزیلوا کچرت دا مؤمنان لري شوی وي لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما نو خامخا عذاب به ورکړی وی موږ کسانو ته چی کفر کرده ده ده دوی نازاب درناک د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.